إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد زمونګه موضوع شروع وا په بیان د سوداګریز اصول پدې کې دې ځای پورې خبره مونږ رسولې وا چې یو سړی تجارت کوي اخیستل خرڅول کوي نو دا ښه کار دی لیکن د تجارت د وجې نه به د الله د ذکر نه غافله کیږي نه بلکې د مانځه نه به غافله کیږي نه د خیر د کارونه به غافله کیږي نه ځکه دنیا هغه ډیره خوږه ده او انسان همیشه حارث او لالچی وي چې څومره ډیرې ګټي انسان ورته خوشحاله وي چې څومره ډیره ګټه کوي انسان خوشحاله وي نو کله کله انسان په د دنیا په محبت کې دومره زیات ورخوږ شي او شیطان د دنیا ورته دومره محبوبه کی چې هغه د ده نه بیا تجارت د وجې نه به د خیر ټوله کارونه تی پاتې د الله ذکر تی پاتې مونځ پټیم تی پاتې زکات ورکول تی پاتې حج کول نشي کولای روژې په وخت کې روژه صحیح نشي نیولی خدا کار ټیک نه دی بلکې مسلمان ورور د پاره دا لازم ده چې هغه دنیا ته د دنیا او د زوال په نظر باندې وګوري تجارت وغیره دی کوي خدا الله د ذکر نه دی غافله کیږي نه حتی تر دې پورې چې بازار ته داخليږي هم د الله ذکر به کوي چې بازار ته داخلېدلې دا الله ذکر به خامخا کوي او بیا دا کلمه ویل چې لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک له الحمد یحیی ویمیت وهو حی لا يموت بیدی الخیر کله وهو على کل شی قدیر دا چې وایي نو دا ستا دپاره ډیره زیاته عظیمه او لویه فایده ده چې ستا ګناهونه پرې معاف کیږي تا ته الله نیکیانې لیکي او تا ته الله رب العزت د دې په مقابل کې جنت کې کور درکوي د دې ذکر په مقابل کې بازار خو هغه ځای دی چې د مجمع او شیاطین شیطانین د شیطانانو لښکرې هلته جمع شوي کله چې یو سړی دغه وخت د الله ذکر کوي نو دا شیطان سره محاربه کوي دا انسان د شیطان لښکرو ته شکست ورکوي چې د الله ربالعزت ذکر وکړي چې کله دی هلته داخل شي نو هم شیطان سره محاربه ده او هم په دې ذکر سره انسان ته ثواب هغه حاصلیږي او کله چې سړی په دغه وخت کې بازار کې د الله ذکر کوي نو دا د دې آیات کریمه مستاق جوړیږي چې الله فرمایي رجال لا تلهیهم التجاره ولا بیع عن ذکر الله داسې خلک شته دی چې هغه نه مشغوله کیږي د الله د ذکر نه د تجارت د وجه نه د بل څه د وجه نه امام غزالی رحمه الله یو عنوان لګولی دی په خپل کتاب کې عنوان کې ویلي دي شفقت التاجر على دینه د تاجر شفقت او مهرباني په خپل دین باندې بما يخصه ويعم اخرته هغه چې خاص وي د اخرت یا عام یا دنیا او اخرت دواړو ته شامل وي انسان چې دی هغه په خپل دین باندې باید شفقت وکړي وای باید تاجر انسان په هغه څه باندې ځان مشغوله نه کړي چې د معاد او د اخرت ته نقصان رسي باید انسان خپل عمر په داس تجارت کې ضایع نه کی چې د آخرت ګټه او د آخرت فایده پکې نه آخرت ته نقصان رسیږي که کم انسان دا کار وکړي دا انسان بیا توانی انسان دی بلکې انسان هغه دی چې هغه د دنیا زندگی د آخرت د پاره وګرځي په خپل ځان باندې شفقت وکړي په خپل دین باندې شفقت وکړي او د خپل تجارت په حال باندې شفقت وکړي آخرت او د قیامت او د دین نه د تجارت د وجه نه چې هغه غافل نه شي بعض سلفو دا خبره نقل ده وایي بهترین د اشیاو نه په عقل باندې چې دی ورته محتاج دی پیل حال نقد او دارنګه احواج احتیاج د یو شي ته چې هغه په عاجل کې وي او دارنګه د هغه د آخري کې دغه حمد وویل شي عاقبت فی اجل دسی کال پکار فی الاجل چې دی یو دسی کار وکړي چې عاقبت کې د دخه وویل شي
نو یو انسان چې په دنیا کې چې دا عاجل د پل حال ده په دې کې د الله ذکر وکړي او داسې کار وکړي د تجارتونو سره سره د الله ذکرونه کوي چې دا په عاجل کې په آخرت کې دپاره پیدا کوي دا انسان ډېر غوره بهترین انسان دی. معاذ ابن جبل رضی الله عنه وصیت کړی و او په خپل وصیت کې دا لیکلی وه چ انه لا بد لك من نصيبك في الدنيا وانت الى نصيبك في الاخره. ستا د پاره خو خامخا لا بد دغه حصے دنیا چې دنیا کې الله رب العزت ستا متعلق کوم حصہ مقرر کړي او دا بتا ته رسیږي. لیکن اے انسان ته به متوجه وشي کې هغه نصیبی او هغه حصے ته چې کوم د اخرت حصہ یې هغه به اخلي او دا هغه دا د دنیا نصیبه دستانه د آخرت نصیبه تا نه هیره نه کی. دنیا کې شتا ته کم حاصل شوی دی کم حصہ او کم نصیبه ته حاصل شوی دی دا دستانه د آخرت حصہ ګوره هیره نه کی انسانه. زکا دنیا مزرعۃ الاخرت ته دا ځای د کروندې د آخرت ته ای تکتسب الحسنات په دې دنیا کې حسنات او نیکی چې دی هغه کسب کیږي. او بیا فرمایلی وایي نما تتم شفقة التاجر على دینه بمراعاة سبعة امور. وایي تاجر چې دا غواړي په خپل تجارت کې په خپل دین باندې شفقت وکړي نو دا به د و کارونو او د و خبرو حفاظت کوي. ځینې هغه وی چې هغه مخکې تیرې شوې ځینې خبرې موږ مخکې وکړې دوه درې درېیمه خبر دا ده ان لا یمنعه سوق الدنیا عن سوق الاخره. دا انسان دی د دنیا بازار دی د آخرت د بازار نه منې نه کی. او اسواق او آخرت بازارونه څه دي؟ المساجد هغه جوماتونه دي. ای انسانه چې ته د دنیا په بازار کې چکر یې وای ګرځې د آخرت د بازار نه منې نه شي چې هغه څه دی؟ هغه مسجد دی. د مسجد نه درنه هېر نه شي هغه نه غافله نه شي. ځکه الله فرمایي رجال لا تلهیهم التجارت ولا بیع عن ذکر الله و اقامت الصلاة الى اخره. داسې خلک شته دی چې تجارت دوی نه مشغوله کوي د الله رب العزت د ذکر نه او دارنګه د الله رب العزت د یادولو نه او د مانځه د پابندي کولو نه. نو انسان له پکار دی یو انسان چې د ورځې د اول سر نه چې بازار ته داخلیږي تر آخره پورې ده باید د جومات غور سره یو ملازم د جومات سره وي چې ټیم میلاو شو د جومات نه باید د جومات مزد د قضا نه کې هغه وکړي او په هغه باندې همیشه والی وکړي. عمر رضی الله عنه صحابه ته ویل نصیحت به ورته کوي ویل به ستاسو د خپل او د ورځې اول سر دا د آخرت دپاره وګرځوئ د سهار مانځل چې شروع شو وخه شروع شو به دا د الله دپاره وګرځوئ په دې کې د الله رب العزت عبادت او بندګي کوئ او د هغه نه اخوا باقي نور وخت چې دی هغه د دنیا دپاره وګرځوئ. د سهار وخت د چا دپاره؟ د آخرت دپاره. سهار وخت کې د الله دین بیانوه عبادت او منځونه کوه یو انسان ته الله علم کړي درس او تدریس دي کوي خو چې کله وخت د سهار تیر شو بیا هغه کار وکړه چې د آخرت دپاره بیا خیر د دنیا پسې منډه وکړه تجارت وکړه د دنیا منډه منه او تجارت چې هغه منع نه دی. او امام غزالي فرمایي څلورمه خبره هغه دا ده دا هم صرف نه دی چې فقط مونځ کوه او نور څه نه کوي نه نه د مانځه سره سره به د الله رب العزت ذکر به کوي لا اله الا الله به وایه سبحان الله به وایه الحمدلله به وایه. بیا خاص کر د غفلت ځای ځکه بازار خو د غفلت ځای دی او په دې وخت چې د الله رب العزت ذکر وکړي نو الله رب العزت چې دی هغه ستا د غافلینو نه حسابیتا بچ کوي. وکان ابن عمر و سالم ابن عبدالله و محمد بن واسی وغیرهم یدخلون السوق قاصدین لنیل فضیلت مع ذکر. دوی به بازار ته داخلېدله خو دوی به قصد کوي چې حاصل کړي هغه شی چې هغه باندې ثواب حاصلېږي چې هغه د الله رب العزت ذکر دی. نو ای تاجر وروره ویرېږه د دې کار نه چې ته همیشه د دنیا په حرص کې ورډوبې ستا اول داخلېدل د بازار ته هم د دنیا دپاره وي او آخر وتل د بازار ته هم د دنیا دپاره وي. داسې ونه کړي چې ټوله 24 ګنټې وخت ستا دنیا د پاره ای تاجر ورور داسې مکوه. دا عظیم شرح دی شر دی دا ستا د پاره. امام مسلم رحم الله یو روایت نقل کړی په روایت د سلیمان فارسی رضی الله عنه لا تکونن نه دی کیږي دا خبره که ستا وس او طاقت وي اول هغه ته بازار داخلي کې نه ماخر چې دغه نه وځي
پینه مارکت شیطان به یان سو برایو دا د شیطان سره مارکه ده چاول داخليږي نو هم ذکر کوا د شیطان مقابله کوا او چې آخر ته وځي هم د الله ذکر کوا او شیطان چې دغه مقابله کوا او دغه دشمنی کوا نو حاصل دا شعورونو چې تجارت د یو بهترین صفت دی خدا سینه چې د تجارت او د دنیا د محبت د وجنه ستانه اخرت هیر شي د الله ذکر در نه هیر شي مسجد تدل در نه هیر شي پرځي مز در نه هیر شي ګوره داسې ونه کی بلکې د تجارت سره سره اغا د دو خپل عبادت او درنګ د الله رب العزت د ذکر او د یاداش د دې خیال چې هغه به هم ساتي خامخه بل مسله هغه دا ده چې تجارت د هغه صفت ته چې دا په صحابو کې موجود یوازې ترسته خلکو کار نه دی بلکې تجارت دا صحابو کوي او صحابو کې ډېر عظیم او لوی تجاران خلق وا چې هغوی په دې تجارت سره ډېر زیات مال چې هغه ګټلو او د الله رب العزت په لار کې مصرفوي او په دین کې به دغه د دې مال نه به ګټه اخیستل کېدله دا خبره مخکې موږ ذکر کړه چې جاهلیت والاو دپاره بازارونه او مشهور بازارونه وه جاهلیت والاو په هغه کې به اخیستل خرڅول کوله او دا صحابه دا هم چې هغه عرب وه دوی هم هغه بازارونه پیژندله او وایي رسول الله سلام په مکه کې و یرتاد الاسواق و تاجر کسبن لرزکی بازارونو کې به ګرځېدی او دارنګه کسب به کوی رزق به طلب کوی طلب د معاش کې به کېدی او رسول الله سلام په دې کې د خلکو سره شریک هم پاتې شوی په تجارت کې لکه د صاحب سره او د مشرکانو دغه عیب وایي نبی صلی الله علیه وسلم دغه صفت کوی ما لهذا الرسول یاکل الطعام و یمشی فی الاسواق دا څنګه رسول دی چې دا خوراکونه هم کوي او دا په بازارونو کې هم ګرځېږي نو د دې کفارو چې دا خبره کوله مخالفینو دا په دې خاطر باندې چې انبیا به بازارونو ته تله انبیا په بازارونو کې ګټه وټه کول انبیاء کرام بازارونو کې اخیستل خرڅول چې هغه کوله نو ځکه د هغوی باره کې داراله چې دوی څه چلله چې دوی بازارونو ته ورغلي دي او دوی په بازارونو کې چې هغه ګرځېږي ولې بازارونو کې ګرځېږي دا څه چل دی دا به چا ویله دا دې کفارو ویله د انبیاو باره کې خو ویل یې ځکه چې انبیاو کې دا صفت و چې هغه بازار ته بتله د تجارت دپاره هلته به ګرځېدله نو په همدې خاطر یې کوله چې نبی صلی الله علیه وسلم به بازار ته تی اخیستل خرڅول به کوله نو دوی دا اعتراضونه کوله نبی علیہ السلام بازار ته لاړې خلکو ته به د نیکۍ حکم کوي د بدنې به خلک منی کوله او دارنګه خلکو ته به آداب د بیې احکام د بیې د اخیستلو خرڅولو کو هغه به ورته بیانوله دارنګه په حدیث د بخاری کې راځي چې صفیه رضی الله او دارنګه نور صحابو دا نقل کړی دي چې د نبی صلی الله علیه وسلم صفت داو د رسول الله صفت داو لیس بفظ ولا غلیظ ولا سخاب في الاسواق نبی صلی الله علیه وسلم لیس بپزن سخ گویانو یعنی سخت خبرې به نه کولې او دارنګ ولا غلیزن سختی به تم نو ولا سخاق بالاسواق بازارونو کې چی غم نه ولې لکه ابو هرره رضی الله عنه فرمایي وإن إخوان من المهاجرين كانوا يشغلوا الصفقة بالأسواق وای زمونږ مهاجرونه به هغه مشهور او په اخیستلو خرڅولو چا په ده باندې اعتراض کړی چې ته ویل دومره روایتونه کوې نو ابو هریره ویل چې مهاجرونه هغه په اخیستلو خرڅولو په بیه باندې مشغوله وه او زه فارغه وم نو ما د رسول الله هره خبره لیکله نو ځکه چې دی هغه ماته حدیث ډېر یاد دي هغو ته کم یاد دي الله فرمایي ما ارسلنا من قبلک من رسول دا به طور تسلی بیانوي چې الله رب العزت فرمایي چې نه دي لیږلي موږ سره مخکې رسولان منګر لپاره چې خوراکو کې نو تلل وکي په دې لارو په دې کوڅو په دې غرونو باندې او ستاسو دغه په منځ کې مې ګرځولې فتنه چې تاسو صبر وکړئ کان رب وکړه بصیره الله رب العزت هغه تاسو لر لیدونکی دی نو دا هم په دې باندې دلیل دی چې انبیا بازارون تلتل بازار تلتل دا جایز دی هاذا و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین